السلام علیکم. امید دے ٹول بٹک ٹا کے رجوان پر مزو کے بھائی پیونی ولاگ تا اس تو ویلکم کو مرزا چندن ولاگ شروع. خب ایدا سکار دے کنا چوس تقریبا 11 بجے دی ذرا لے سٹوڈیو تا او موسم داس دے سات پر سات وریز جی راجی باران لگ دیر امکان دے زم سٹوڈیو بغ باران سٹارٹ دے رازه زدن تیار دراغلی دی تیار راغلی دی نن بمون سکرپ لګو مین چینل ویډیو له سبب ان شاء الله ویډیو کو بالکل ٹھیک خبره ان شاء الله پروڈوسر څه څنګه چلله خیر سکرپ په ولي کوي نن کنه ان شاء الله ها مخه بلی کو تاسو تیار ان شاء الله سکرپ بلی کو نن یارا نن سه چار ډی باندې مونږه سکرپ لیکو ها مخه هواي نسنج تاسو ته مو وخت وی نن زمونږ د سکرپ ورځ د په هر حالي پورس هفته پورس بمونږ مین چینل د سکرپ لګو اتوار پورس به ویډیو کو اوس تقریبا یو بجه را منځونه مو کړل یو نه دو بجې دي او رمیز عمر ورسه د سکول نه رمیز څنګه بس خیرون نیتا سوای مونږ خو سبا ویډیو تیارې بس بالکل تیار یم نو ویډیو په سو کو ویډیو سکرپ اوس لګو بس سمانی وکړو تاسو واجه بس وکړو ځان چې قربانه مبارک نو بالکل مونږ د قربانه مبارک سکرپ روان کړی دی ان شاء الله ډیر زبردست سکرپ کول سکرپ په سبا او ویډیو هم کو بل ورځ به ان شاء الله به تاسو ګورئ تاسو به د یو سکرپ پته مو وای امونږ په نیمه ګنټه کې دوه سکرپونه ولیکل امپوسیبل ان شاء الله اختر پورې کوم دوه ویډیو غن اپلوډ کو ان شاء الله یو میسج ویډیو یو پنی ویډیو او دواړه یو بل د پاسه کولې دي او کریډیټ چاته جواب تاسو ته پته ابھی دا دے پنی ویڈیو بارے کے تاسو سنگ سوچ کر اڑوں بے نہ تپا تا دا ما بلور زسم لازم سار مان زن اور استو دا سی ذہن لے میدا سکرپ راغه سوچ میں کو جو نہ تا ماشاءاللہ دوم رخ دماغ دی تکڑے ماشاءاللہ زہران دی ہوتا ہے مجھے دکی ولی دماغ نشتا ستا دماغ سوچو او پدی ویڈیو کرم استم کریڈٹ جی پدی سکرپ کی دپکی میو پارٹ وائلے دیں ستان رمیزم غره ته مونږ دغه سکرپ وایو ته را نو څنګه چې ما تاسو ته ویل چې مونږ سکرپ اولی ګونه غي نه بعد به ملاوي ګونه له هر سره زمونږ سکرپ چې لګنه هغه تیار شو او باغې باندې مونږ کارو شروع کوو مونږ وایو کنه چې نن نه به کار شروع به سار لبراته لګا ساني نو کار به شروع کوو اوس تقریبا بنی بجې دي او مونږ به کار شروع کوو سکرپ باندې تقریبا په 4-5 بجې باندې نو اوس داسې کار دی کنه چې مونږ بازار ته بازار کې څه کارونه دي ابید سیم را دي او زم زمان څه کار دی تیارم سودا مودا کې هلته ورته روټه مخرو مرازه جزو نو اس مونږ بازار ته تیار تاسا کار دی بازار کې زما بازار کې سم معمولی غونډه کې سبزی مبزی رالم کور د پاره معمولی غونډه کې سم مطلب لکه معمولی لګ غونډه کې کار میله ته میله نه ویډیو کا ها میله ته زما دغه به کوم نه سو ته وی د قربانو ریټو نو معلوم کوم تیار خپل موسم دی ټاپوک دې ګرمه کې سو ټاپي کوي نا سم رخلې موسم دی دا ګورې ګرمه راځه راشته نه وړي ټایم کې ماشاءالله خبرو داسې کار دی کنه چوسم بازار درالو دلته به ول روټه خو به نور کارونه کو زکه چې بنی می درې بجې دي بنی می خپل د بکور کې اوس په درې بجې اوس مونږ هوټل ترالو بیلې نشته ماشاءالله صفائی وکړه یار صفائی نه میمان ده خودی صفائیم نه لکه دیسی نه خبای نو روټه مو خړلا اوس داسې کار دی کنه چې په منو تیز سیلیا راغلې ده تیز هوا چلی گیو زنګ روډونه چې دی وران دي دومره ډوړه را بګی دا وګوري اولا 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 یا الله خیر روټه هو خړا او ما باجان دې مل ام جوس راوالا چې کله بازار درایم کنه زه باجان دې مل ام جوس راوالا ام جوس زما ډیر زیات خوای ما پیرټ ام جوس تا بیا ختم کړی تا خبر وسو کړه نوز داسې کار دی کنه زوم په کور کې مې خنشته نه غواشته او لکان سار راغلی په مخ وچه چه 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 نو روټه مو خړله
جوس مې په اسکول تیار اته نه دغه اوس وی چیرې منو اسکول چای په اسکول ما بیا زو واپس ویډیو بیا کو ان شاء الله خو موسم دا سي دی الله دې خیر وکړي دا اوس مرګرو به تر کارم دا اوس چیرې راځي طاهر چای اوس کا خو به نو اوس موږ را رسیدو واپس سټوډیو ته او دومره خپل موسم دی ولې ټیم کې کنه حد موسم دی دا چې ګزوم سټوډیو په دې موسم کې یار هلته باران راوړي کې خو به دې ټیم کې هوا ډېره جاته زرا نو دا دغه چې دې باران وړي راوړي سټوډیو یار ډېر زیات اوس ډېر خپل شو الهه کړه ناستې قابلیت شو الهه کړه ویډیو قابلیت شو کنه سټوډیو خپل شو ته په درخواست سټوډیو خیال ساته لکه څنګه خیالو دا جنا نماز په غلط ځای کې پروت دا صحیح ځای تور سوا پور ټیلر است سیټ ابو ځا خپل د شي دا سامان چې کم ګړ پر دې را صحیح سیګه دا لوټا صحیح صحیح کې دا ته زمون کې کا شره خبره ته کوم یو زمون کې مونږ بم کو دا ترموس چې ته میا شمخ کړول دا غلط پروت اور صدا کور ته وسه ډیر ورځې پس ګلجی سټوډیو ته راغلی دا ګلجی طبيعت خپل نه نه جوړ راټول په دوا غوا چې الله پاک خاچی دا موسم چې کګنه ماشاءالله دا غلنه نره نره وبره بهږي دلته پنکله کې دل رخولې واګي او لکه سټوډیو چې کګنه ماشاءالله وریز راغلی دا ننسم موسم خپل لري باران امکان نه نو وس ماجګر ټیم نه تیار دلړ خپل کور ته مو ویډیو کول خو سبا جپات شو هغه سبب ویډیو کو اتوار پر ازا سم زمو ټارګټ ویډیو کنه ټول ورځ به ان شاء الله ویډیو کو سبا د وخت نه سٹارټ وایو اوس دا سکار چې ماجګر ټیم نه مونږ بوتو کو دینه پس په نور غب شپ لګو اول راځه مونږ کو خب اوس مازیګر مون مې او کو بس زم کور ته لګ دی نه پس راځو بیا غب شپ لګو لګ ټایم کور لور غول خو راځه خبای نو دینه پس داسې کارو شو کنه چې زرالم سټوډیو ته بیا موږ صفای شروع کړه تاسو ته پته ده بار برانډې صفای مونږه کړي وا خو اخو کمرې صفای پاتې او پېک سلاج پر تر اغه ډېر وخت شو صفای منو غړي هغه م صفاګړه نور ډېر سامان صفاو موکو او بیا ولګ ته پېټې مړو زوزګار نو شم نو زې لو ولګ ته زوزګار شم اوس داسې کار دی چې ولګ په دې زمانه ختمو امید دې چې دا ولګ بس تاسو خوشاله اوسئ تاسو خوشاله ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ ځان هیال ساتئ دراتون کے بلاگ چیلنج ویڈیو انتظار کر اللہ پامان بائے بائے